پامنګور ښار حاجي بابا های سیکنډري سکول کې د نشه توکیانو خلاف یو لویه غونډه وشوه. په دې غونډه کې د سوات پولیس سالار ډی پی او شفیع الله خان مشر میلمه و. په دې موقع ډی پی او شفیع الله خان ګنډاپور ماشومانو ته وویل چې تاسو زموږ د راروان مستقبل امانت دی او د نشې ناپاکه ټولنې ذمهواري د پولیس په اوږو ده. د دې تر څنګه د نشه توکیانو خلاف یو لاریون وشو چې په هغې کې ډی پی او سوات حاجی بابا های سیکنډري سکول پرنسپل او زده کوونکو شرکت وکړو. نشی سینکا د لاریون په موقع ډی پی او شفیع الله خان ګنډاپور وینا وه. بابا مینګوره چې کبي تاریخي سکول دی د سواد دغو ډېر مشکور یم، پرنسپل محمود صاحب وسره ډی او فضل خالق صاحب همایو حبیب صاحب د دوی ټول ټیچران 2000 پلس سټوډنټس راغلي دي په دې ریلی سه عیسا اخیستې ده. د زموږ کار دی چې مهم چې آګاهي مهم چې هر څوک آګاه کړو چې نشه حرامه ده، نشه جرم دی او الحمدلله تاسو ګورئ چې کم د موږ فیوچر دی، کم د موږ سټوډنټس دي، هغوی په خپل زبان باندې دا ناره ده چې نشه سه انکار زندگی سه پیار. نو دا زموږ ګټه ده. منشیات چې څنګه موږ کیټګرایز کړي دي، نه به د سپلایر ځای وي دلته په سوات کې، دا د موږ کمیټمنټ ده ایز اے ریسپانسیبل پولیس آفیسر. نه به سیلر پرېږدو او ان شاء الله ایډکټ چې کوم قابل علاج د هغوی به علاج کېږي او یو ډرګ فری سوات به موږ ورکو او صرف ټورسټ به ویلکم کوو او ټرافیک مینجمنټ به وي ان شاء الله، نتنګ ایلس ان شاء الله.